داسې کوم ډېر ماشومان دي ډېره دا هغه دي مطلب چې کومه داخل دي یا نه داخله دي یا اتنا کلاس والا دي دا هغه ماشومان دي نو دا اوس پرېښو ده اکله ځي هلته اک به کوي یو 15 منټو کښې به بیا واپس را ځي خو کتاب یې ووهلې دا دې ولې ووهلې بیا وې مه وه صحیح ده دا چې دی که نه دا رزیل دا زمونږ د کور دی دا کتابونه ګران دي که آسان دي ګران په 50 روپۍ کتابونه دي نه نه په سبق کښې ګران دي یادول یې ګران دي که آسان دي ګران دي خو زه یادولی شم ته یادولی شي زمونږ په وخت کښې چې دی که نه دلته کښې به چټي وشوه دې ټینکۍ نه به اوبه را بهېدې په دې به نمبر نه میلاوېده مونږ به په مخه اوبس کې او بیا به په چټۍ او پر احساس کښې به په دې ګیټ هم نمبر نه میلاوېده په یو بل به د پاسه ورختو تښتېدو به ځای چې ځو السلام علیکم الله تعالی دې وکړي چې ټول ملګري ښه یي زه دا شیبې چې دی نو د مهمان نوازه خلکو په خاوره باندې یم په دیر کې یم او دا زما خیال دی چې 16 تاریخ دی نن 16 جون او ماشوم چې راسره سره دی که نه نو دا هم زمونږ دی او په نورو ماشومانو پسې روان یم سکول ته نو یو ولاګ به سازوم او ستاسو سره به شیر کوم ښه زمونږ د کلي پرایمري سکول دی ما خپله باندې هم د 15 پورې سبق د دینې سکول نه ویل دی او دا راته ووایه که نه ستاسو نوم دی ابوبکر او دې سکول خوا ته زمونږ چې ولو دا هدیره ده ډېره وختینۍ مقبره ده الله تعالی دې دا ټول خلک وبخښي او الله تعالی دې مونږ ته وس او طاقت راکړي چې مونږ د دې ځای دپاره کار وکړو او دا زمونږ سکول او دې سکول څه چې دی نو زمونږ د ډېرو کلیوالو چې دی نو یادونه تړلي او چې دا ویډیو وګوري او خپل وخت به ورته ور یاد شي دا دې د یو زمونږ د کور ماشوم دغه ته کودر کړه لږ صبر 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 ته څنګه یې ښه یې استاد یې یختو ته چټي وشوه که نه راپټه شوې چټي وشوه ښه دغه یو سیټ ته شه نور څه شو دغه یو سیټ ته شئ هغه کوم دي اخ که لښتې اوس هم شته خو زمونږ به بې سره وو وهلو به یې قسم به یې ټکولو منډې پسې والې ما سه مشر علي صاحب هم دی او ته یادې چې کور ته لاړ شې کور یې بیا یادې که نه یادې څه شنې دي تاسو رشو کوئ زمونږ به په ریسس کښې او په چټۍ کښې او په سار کښې په ګرمیانو کښې په دې نیر کښې لامبلي څه کښې نیر ته ور دانګې ته به تاسو په نیر کښې لامبئ په نیر کښې ولې لامبې چې وی دي سي ته نه لامبې ریشې ته لامبلی شې دا شپږو ماشومان چې دي دا په دې سکول کښې سبق وایي زمونږ څنګه مخکې ورځې دې پکښې لامبلي چې و پکښې نه لامبې دا وګوره دا به دې وی سي دا خو ډېرې اوبه دي ته مې پکښې را نه وستلې اوس به دې پکښې راولم ښه زما د 16 جون 2023 چې کومه ورځ وه نو دې خپلو ماشومانو په نوم باندې وه او زه 15 میاشتې بعد راغلم دلته کښې دې ماشومانو سره مې ملاقات وشوه او نور خپل ټک ټک کارونه هم پکښې وکړه او بس دا دې یو ساعت کښې واپس هم روان یم بل اړخ ته ځمه